د افغانستان مدني ټولنې د فرخوندې د وژل کېدو سلويختمه ورځ د یوې تمثيلي پارچې په اجرا کولو سره ونمانځله. د مدني ټولنې د غړو شمیر چې سلګونو ته رسېده، د کابل ښار د شاه دوشمشیره زیارت تر څنګ یو سټیج جوړ کړی و. پر سټیج یوه ښځه چې له سره تر پښو په تور حجاب کې پټه او یوازې دوه سترګې ښکارېدلې، یو پاډوګر لخوا د قرآن په سوځولو تورنی. ښځه چغې وهي چې زه په خپله د قرآن حافظه یم، ما قرآن نه دی سېزلی. خو پاډوګر په چغو چغو خلک راغونډوي او خلک هم پرته له دې چې دروغ او رښتیا معلوم کړي، ښځه په تیږو او لرګیو وژني او بیا ورته اور اچوي. د مدني ټولنو غړو دا عمل یو وحشت باله. راټول شوو کسانو کې د هیواد مشهور سندرغاړي فرهاد دریا د فرخوندې وژنه یوه غمیزه او ناروا عمل وګاڼه او پر حکومت یې غږ وکړ چې هیڅکله دې هم د هیواد مظلوم خلک له یاده نه باسي. ما به عنوان یک شهروند به رهبران سیاسي افغانستان خطاب میکنم که مردم فراموش نکنند. زه د دې ښار د اوسیدونکو په توګه د افغانستان پر سیاسي مشرانو ژغ کوم چې خلک دې نه هیروي، هغه خلک چې د دوی د حکومت ستنې پرې ولاړې دي. افغانستان داسې هیواد دی چې ډېر ځله له یوه طرف څخه بل ته ښویېدلی دی، خو دا ځل مدني ټولنه او دیني عالمان باید هڅه وکړي چې په هیواد کې د خشونت پر ضد ګډه مبارزه وکړي. فرخونده د تیر لمریز کال د هود په 28مه د کابل ښار شاه دوشمشیره زیارت ته څیرمه د قرآن د سوځولو په تور لومړی په وهلو ټکولو وبژل شوه او بیا ورته اور واچول شو. د افغانستان ډیری خلکو په مرکز او ولایتونو کې دغه عمل د مظاهرو او غونډو په جوړولو سره وغانده او له حکومت یې وغوښتل چې د فرخوندې قاتلین د مجازات کړي. د کورنیو چارو وزارت له پیښې وروسته وویل چې فرخونده بېګناه وه او د دې د وژلو په تور یو شمیر کسان نیولي او عدلي او قضایي ارګانونو ته یې سپارلي دي. په افغانستان کې د فرخوندې وژنه د ښځو پر وړاندې لومړی خشونت نه دی، بلکې له دې مخکې د هیواد په ځینو سیمو کې هم ښځې د نارینهو د زور زیاتي قرباني شوي دي. د دوشنبې په ورځ په کابل ښار کې عامو خلکو هم دغه پیښه وغندله او له لوی څارنوالۍ وغوښتل چې د فرخوندې د قاتلینو دوسیې دی ژر تر ژره محکمې ته وسپاري. د حقوقو د پوهنځي محصل عبدالمقدر آزادي راډیو ته وویل د لیوانو کارو چې دا کار دی چې لوی سره وکړو. موږ مسلمانان یو، موږ دیني علما لرو، موږ دولت لرو، موږ قانون اساسي لرو، بل د مشرانو نه موږ دغه تقاضا لرو چې وروره ډېر په جدي شکل ته دا کار محکمه کې دا خلک چې نیولي دا باید محکمه شي، دا باید اعدام شي. په دې اړه د مدني ټولنو د انتقادونو او اعتراضونو په لړ کې لویه څارنوالۍ وایي چې د فرخوندې په وژلو کې د ښکېلو 9 څلوېښتو تورانو دوسیې بشپړې کړي او اړوندې محکمې ته یې سپارلې دي.